ملک محمد خان د رخصت د غل راوغ چې بایو کښنه انجلۍ و ما د دوه زوی ته ورکړې اوس هغه لویه ده هغه یې نه کوي زه اوس څه وکړم شریفه دغه رنګه کیسه ده ملک محمد خانه وروره پیسې راځه خوړلې دي ولورې خوړلی دی اوس دا وزرونه کوي چې انجلۍ نه کوي بیا پیسې پراخې بیا یې خرڅوي پر بل چا باندې دا زه نه منه هېڅکله یې نه منه شریفه ته لږ ساړه خوره ګډایه خبره واوراستې تاسې دواړو ډېره غټه غلطي کړې ده تا په کښننګې ولې بچۍ ورکوله او تا په کښننګې ولې ورور ته واده غوښتې ګوره دا اختیار څه دی له نجلۍ او له هلکه سره دی دواړه یې واوراستې دا دواړه خاندانونه څه دي تا سره دې شي فارغ یاستې ته به و خپل لور ته واده د خپلې خوښې واده وروکې ته به و خپل ورور ته د خپلې خوښې واده وروکې دا فیصله ده نور په دې کې فیصله هم نه ځایش ب ختمه ده پر دې خبر باندې یوه خبره پاته ده هغه ستا خبرې به در زما نوم محمد خان محبت د کلا سیف الله اوسېدونکی یم تاسو ته معلومه ده چې یویشتمه صدۍ ده دنیا ډېره ترقی کړې ده د ټکنالوژي په لحاظ د علم په لحاظ دنیا لاړه حالات وخته دنیا ډیره پرمختللې ده موږ تر اوسه په هغه تعصبي زندگی کې ژوند کوو په هغه فکر تر اوسه پورې شکیلو په هغه دودو کې شکیلو چې موږ تر اوسه پورې د خپلې د ترقي د زندگی لار نه ده پیدا کړې کوم د ټولنیزې رسنۍ دا یو واحده لار ولې لار ځکه موږ غواړو هغه دودونه چې هغه زموږ د مجموعي ترقي خنډ دی موږ د مجموعي ترقي ته نه پرېږدي د هغه د خاتمه وکړو او هغه دودونه خپل کړو چې هغه موږ ته خوشحالي راکړي هغه موږ ته انسانیت راکوي هغه موږ ته ترقي راکوي لکه چې کوم موږ هغه ناوړه دودونه دي هغه لکه زیات ولور دلته بدی کېدل دلته قبیلوي جنګونه د هغه تربرګلوي سوچونه موجود دي چې یو نه بل نه برداشت کوي د یو د بل ترقي نه برداشت کوي زیات ولور اخیستل ښځه په بدی کې ورکول او تعلیم نه کول او ښځو ته هغه ازادي نه ورکول او دا رنګ ځوانانو کم عمره ماشومان زموږ کم عمره چې دي هغه په زموږ له مخه نه غایږي هغه ته د خبرې ځنه ورکول مطلب دا چې ډیر مثالونه دي چې زموږ هغه دودونه زموږ د ترقی خند دي زموږ په ترقی کې خند دي موږ د خلاف موږ دا غلیار خپل کړګی ده په دې لار باندې روان یو غالبا زموږ په دار روان نیو سمي به زموږ دوه کال پر کېږي نو موږ کلا سیفلا څنګه په نامه باندې فیسبوک پانه لرو دا موږ په اول راز چې موږ جوړ کړګی ده تازه فیسبوک پانه ولا اوس دا وخت ډیر زیات مینوال لري تر دوه لکه زیات زموږ دا ټیم په لورز دی نو موږ په دې کې لس کسان په دې کوم ټیم دی یا ډله ده په دې کې لس ځوانان موږ کار کوو دغه لس ځوانان په دې ځای باندې کله دوه په خاکه کې کله درې کله پنځه وي هغه د سکرپټ مطابق موږ خپل کسان سره راخو انتخاب کوو بیا دا یو خاکه پیش کوو هغه خاکه له پنځه منټه له درې منټه څخه تر پنځه لس اوولس اتلس منټه پورې په داسې ټایمنګ کې موږ د خاکې ریکارډ کړګې دي زموږ چې کوم هغه لس کسان ملګري په ټیم کې کار کوي دا له مختلفو شعبو سره تعلق لري په دې کې موږ ګرد هغه روزګار والا دي چې هغه څوک میډیکل کې چا سره مزدور دي څوک دکاندار دی څوک بزګری کوي یو استاد له موږ سره یو استاد چې هغه سرکاري ملازمت لري نور چې دي نور کردارنګ دي چې د غریب طبقې سره او د ډیر غریب کورونی سره تعلق لري دا مکمل منیج کول چې دي د زموږ کار دی په دې کې که د پیسو خبره سي کوم مالی لګښت دی هغه موږ له جیبه دی او دا څه وی دي چې زموږ د ایډیټ چې کوم د ویډیو غانو ایډیټ دی دا زموږ تاغه سہولت دی لیپټاپ غواړي هغه موږ ته یو چا کسانو هغه سره کړی وو موږ ته لیپټاپ راواخسي کیمرا موږ ته یو فونډیشن وو هغه موږ سره کړی ده نور چې دي کم روزمره چې کم په دې باندې لګښت دی عملی دغه راځي هغه موږ لچې پکو تر اوسه ش د خلکو ډیر ش ریسپانس د خلکو موږ ته موږ ډیر ش فرشته کړی یو هغه شي نتیجې راغلې دي خو موږ به لګیای نور به هم داسې کوشش کوو چې په ډیر لند وخت کې زموږ کوم امیدونه دي هغه دا دي چې زموږ پښتانه زموږ پښتون افغان وطن دا یو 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 خوشاله ژوند ولري یو خوشحالي راړي ترقي وکړي هغه موږ غواړو دغه له دغې لارې څخه موږ خپل تا مسیج ورکړو.